کونډې به ټول عمر له پردۍ جامې ګنډلې یو کونډې به ټول عمر له پردۍ جامې ګنډلې چې وخته خوشحالۍ راغې مالداره شوه نمړه شوه او زما د دواړو سترګو توره زما د خوږ زړګي ټکوره ای د سورې بده پیغوره او په اور ستي شي پردي کوره پس پو مینه زما روره مخکوټه کې سترګې چاته واړوم ډېره زیاته مننه بسم الله الرحمن الرحیم هایون به ستاسو د ټیم او ستاسو د کیمرمنانو یو جهان مننه زما نوم د شمس او ستي مې تخلص دی د شیرین کوټو اوسېدونکی یم او وخت مې وشو 10-12 کاله وشو چې ادب سره تعلق لرو هایون به ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلې او زنده باد شمس صاحب صبر سره شریکوي نو بس څو شعرونه برد یو شعر دی ته مخکې چې زما په مرګ باندې د هر چا خنداګانې کېدې زما په مرګ باندې د هر چا خنداګانې کېدې بس یو قاتل به مې جړل خدای چې وجه سم ډیوه چې په محفل کې رڼاداره شوه نو مړه شوه ډیوه چې په محفل کې رڼاداره شوه نو مړه شوه او رڼا چې د تیارو د کور په لاره شوه نو مړه شوه زما د ظلمې جونې دغې خوار قسمت ته ګوره زما د ظلمې جونې دغې خوار قسمت ته ګوره بېوسې چې تعلیم وکړو تیاره شوه نو مړه شوه یو کونډې به ټول عمر له پردۍ جامې ګنډلې یو کونډې به ټول عمر له پردۍ جامې ګنډلې چې وخته خوشحالۍ راغې مالداره شوه نو مړه شوه ډېره زیاته مننه یو کونډې به ټول عمر له پردۍ جامې ګنډلې چې وخته خوشحالۍ راغې مالداره شوه نو مړه شوه څو کاله نه مرض کې د خپل زړه پر اندښته وه جړا باندې بې سرو چې کلاره شوه نو مړه شوه یوه نیمه خبره کې به ځان ته په خندا شوه یوه نیمه خبره کې به ځان ته په خندا شوه ساده وه لیونۍ وه چې هوښیاره شوه نو مړه شوه ټول کلي کې د خلکو غمرازۍ له به ورتلله ټول کلي کې د خلکو غمرازۍ له به ورتلله د خلکو د غمونو چې وزګاره شوه نو مړه شوه ستي ورته حیران چې شیرین کوټو نه تلله ستي ورته حیران چې شیرین کوټو نه تلله ستړې زندګي یې به بې پلاره شوه نو مړه شوه زما د دواړو سترګو توره زما د خوږ زړګي ټکوره ای د سورې بده پیغوره او په اور ستي شي پردي کوره پس پو مینه زما روره مخکوټه کې سترګې چاته واړوم د مخکوټه کې سترګې چاته واړوم ډېره زیاته مننه